بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله رب العالمین وصلاه وسلام علی خاتم النبین ګران هیوادوالو درنو خوند اورونو السلام علیکم ورحمت الله و برکات تیر کال د افغانستان او امریکا د متحده ایالاتو ترمنز د ستراتیژیکو همکاریو د تړون فلسلی کورسته بل مهمه موضوع زمز او د امریکا ترمنز د دواره هیوادنو د امنیتی تړون موضوع دا, دا زکه چی په انده کال کې خارجي قواوی لاファン سنڅخه و زی او هغه شمیر قواوی چې غواړي زموش په هیواد کې پاتیسی د ټولو قواو د پاتې دو او سه دو او فالتون او سرنګوالي باید په دې امنیتی ترنکی ډیر روشانه او سرګند وي او همداراس زموش د هیواد ملي ګټې امنیت او صلح پکته زمینی وي تر همدې اساس د و کال را پدې خو دا افغانستان او امریکا د زنګرو او هياتونو ترمنز د امنيتي تړون پر موادو دوامدار بحثونه وسول او لاهم جریال ګران هوادوال د افغانستان او امریکا د متحده ایالاتو ترمنز په امنيتي تړون کې د افغانستان د ترجیحاتو او ملي منافعو اومده دا چيکي دات اول د افغانستان د ملي حاکمیت بشپړ درناوي دوهم زموږ د خلکو د کورونو مسؤونیت او د هر افغان د کور حرمته احترام د مرکزي تلفات مطلق مخنیوي او د خارجي قواو د خپل سر عملیاتو پکلکه منع او مخنیوي او همدارس پر افغانستان باندې د بهرني تجاوز تعریف د تجاوز تعریف مزک په دې تړن کې زای کی چې کچې لري کوم يرغلګر زموږ پر خاورې تجاوز کبي نو دا خبره بعد واضح وي چې خارجان کرښدل تطبیقېږي با په کوم حالت کې به د افغانستان سره ورسته کوي او کوم حالت او کوم تجاوز به تجاوز بوي آیا دېبه د خارجي ټنګو او تعرض راته افغانستان ته تجاوز بولي او کوبه تروریسم انتهار او د پښتونستان کې په پټو رواني د هم تجاوز بولي په دې هکله مدامریکسخه واضح بیان اخیستې دي او د افغانستان ګټه مپدې کی تجديد بس او اسمنانلاندی نیوځل خو په دې ورونو د <applause> امریکا سره پروسیي مذاکرات کې پرې ویبل ډېر مهمي موضوع هم ډېر بحثونو ورسول او هغه په افغانستان کې د خارجي عسکرو د قزעי مسؤونیت موضوع پر دې موضوع د فصيلي صلاحيت د افغانستان حکومت کار نوي د د افغانستان د خلګو صلاحيتي چې مشورتي اننوی لو اجرګي تمثيل کوي او بیا د افغانستان د ملي شورا قانوني صلاحيتي چټول قرارات وګوري او فیصلہ پر وکړه دلته باید دغه خبره يا دونه وکرم چې یو وازي او یو وازي زموږ په حوادث کې د سولې او امنیت تامین د امریکا سره د ملي تړون د تضمین کولای شي کله افغانستان خلق امن نوي سولې نوي نومليک قرارداد به زموږ هیڅ په درد و نه خوري ترنو هیوادوال د ملي قرارداد د بحث لپاره د افغانستان د خلکو پراخه لوجرګه راغور د لوجرګه باید ټول افغانانو او د ټول هیوا د هلي سمی او هر فکر نمندګي وکړي ترڅو وکولای شو په آزاد بحث کې او د افغانانو ترمنځ بحث کې د ملي کسر پرمځی قرارداد تړنو وکړو ش او بده وګورو د افغانستان ګټې پکې په تمام معنا وسنجو او بیا پرفیصاله وکړو د زشتن طارابستانه بم بشورتی لو جرګه په آینده مې اس کی جوړسی او د هواد مليګټ په پام لرله بداسې فیصله وکړي چې د افغانستان ګران هواد په کامله توګه خیر وکړي خوشتبه یو زربعدل اکبر غلی اختر مبارک درکم او هله لرم چې د اختر شپې ورځ مو په خوشحالی تیر کړئ وی په موخه موشه شاد او آباد اوسئ